د پاک افغان سرحدي سیمې بابایي قام د پولیس د ناروا سلوک په ضد یوه احتجاجي جرګه کړې او ویل دي چې مقامی ډي اس پي د قانون په ځای دلته خپل قانون جوړ کړی دی. شاکر الله مہمند رپورټ. پاک افغان سرحدي سیمې بابازی قوم د پولیس د ناروا سلوک په ضد یو احتجاجي جرګه وکړه چې د مقامی پولیس ډي اس پي د قانون په ځای دلته خپل یو قانون جوړ کړی دی چې لاغې له وجې غریب پولیس ډېر تنګ راغلی دی او د تېرې یو میاشتې راسې د بیزی علاقه کې د ځمکو په شخړو کې زیاتوالی شوی دی. که یو طرف ته د علاقې خلک د دې نوي قانون سره ناشنا دي، نو بلخوا مقامی پولیس هم هغه کردار نه ادا کوي کوم چې مظلوم سره انصاف کوي. ولې چې لرې پرتو سیمو کې اوس هم د افتیار طرز قانون روان دی. جرګې ته مشرانو ویل موږ دا چغې وو چې دا غل دی، ډاکو دی، نفرت پیدا کوي، منافقت پیدا کوي، جنگ پیدا کوي زما په وطن کې چې کوم ځای کې کاری دی د پیسو والا سړی مرګړی دی. پروچا کې زما د بې عزتی تحصیل کې نه کی سونه شوی دی او په نه کی سونه کې مړی شوی دی. یو ته وای ته ورځ او بل ته وای مو ته ټینګ شه خیر سما در لیږلې. زما د جیداد مسله په تاڼه کې ولې حل کیږي؟ په تاڼه کې تاڼه دار ناشته پتانا کی تز تز دغه خونی مو جسره خونی تز ما پیسلی زما پیسلی قومي مشران او زما فارم نه عدالت رسم او رواج او عدالت د زما د عمان صلی الله علیه وسلم ټول مشران ناس زئی ولس دړه کور کړه چې کچری مقامی پولیس ډي اس پي زر تر زره بدل نشو نو موږ به د څو قسمه احتجاج نه ډډه نه کوو او که بدمنی پیدا شوه نو دا غیزی مواری به په پولیس باندې وي. شاکر الله مومن، مشرق ټي وي، ضلع مومن.